دا په کندهار کې د شترمرغ د روزنې لومړی فارم دی چې په خصوصي پانګونه جوړ شوی او دا مال پکښې لسګونه شترمرغان تر روزنې لاندې دي. له دې فارم څخه تر دې ماله 6000 شترمرغ د کندهار تر څنګ په کابل، هرات، غزني او نور شمالي او جنوبي ولایتونو کې پلورل شوي او لا هم ښه بازار لري. د شترمرغ فارم لرونکي له خپل کار څخه خوښ دي، خو د معیاري فارمونو د جوړېدو په برخه کې د مرستې غوښتنه کوي. د کندهار د کرهنې او مالداري ریاست هم په دې ولایت کې د شترمرغ د روزنې په صنعت کې د پراختیا خبره کوي. د کندهار د کرهنې ریاست مسؤلین د شترمرغ روزنه د مالدارۍ او اقتصاد لاړخه ګټوره یادوي او وایي چې د لا پراختیا لپاره یې پر یوې پروژې کار کوي. څرنګه چې شترمور غوښه ډېره زیات اقتصادي او طبي اهمیت لري، نو په دې خاطر یې غوښه هم ګرانه ده او هګۍ هم د نسل په خاطر باندې ګرانې دي. نو موږ هم کوشش کړی دی د وزارت زراعت په چوکاټ کې مو یوه پروژه جوړه کړې ده، که دا منظور شي دلته به د ترویج په خاطر موږ خلکو ته د شترمرغانو پروژه تطبیق کړو، خلکو ته به شترمرغانو ماشینونه هم ورکړو. خو دغه کار چې په کندهار کې شروع شوی دا ابتداء شروع شوی او ښه نتیجه یې ورکړې، د کار مخ ته روان دی. د کندهار د کرهنې او مالداري ریاست د معلوماتو له مخې د شترمرغ روزنه اسانه او مصرف یې کم دی، خو غوښه یې په لوړه بیه د پلور بازار لري. له کندهار وړاندې د شترمرغ یو بل فارم په هرات ولایت کې جوړ شوی و.